بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا پروڈکٹ ہنٹنگ کورس زموږ روان دی او په دې کې روزانه روزانه تاسو سره یو یو ایکسټینشن شیر کیږي چې کوم فری ایکسټینشن دی. نن به زه تاسو سره یو بل ایکسټینشن شیر کوم چې کله مونږه پروڈکٹ ګورو پاره کې به مونږ ته پته څنګه لګي د دې یو برینډ نه اپروول لازمی دی او کنه دی لازمی. ډیر مرګري دا کوېسچن کوي، دا سوال په ذهن کې راځي دا غوي چې مونږ ته داسې پروډکټ په ملو نشي چې دا غي چې کوم اپروول د برینډ نه د برینډ اجازه نه بغیر زغه پروډکټ خرڅ کمام مونږ ته داسې پروډکټ ملو نشي. نو ګوره، یو خو د برینډ اجازه راخستو دومره غټه خبره نه ده. د برینډ چې کوم اپروول مونږ اخلو، زمونږ خلکو مونږ لا ډیر غلط کنسپټ جوړ کړی دی. د برینډ اپروول راخستل ډیر ګران کار دی، د اسمان سره خبرې دي. هیڅ ګران پکې نشته، د تیار ټیمپلیټس دي، بس هغه ورته صرف سینډ کول دي. هغه ټیمپلیټس هم تاسو سره شیر کوم چې کوم کنټینټ ته کچا انګلیش نه ورزي، هغه ټیمپلیټ په اخیر تاسو سره ځل نیکسټ ویډیوز کې به شیر کوم چې کله موږ د برینډ اپروول راخلو طریقه هم دلته خایم. د کوم ایمیل نه به موږ برینډ ته ایمیل کوو، ټیمپلیټ په تاسو سره شیر کوم، هغه ټیمپلیټ پورته تاسو سینډ کوئ. نو دا هر څه تاسو مخکې که خیر زه په یو ویډیو کې درته ریکارډ کوم او بالکل پریکټیکل به درته ښیم چې ستاسو دا ګیلم ختم شي چې موږ به د برینډ اپروول څنګه اخلو. هر یو برینډ اپروول نه درکوي، او دا خبره ټیک ده، هر یو برینډ اپروول نه ورکوي. نو د دې لپاره به تاسو سیوا پروډکټ پیدا کوئ، سیوا برینډ به پیدا کوئ، هر یو برینډ له به تاسو میسج کوئ. خدا سینه چې تاسو هر یو پروډکټ امیزون په سر باندې کوم پروډکټ وي هغه تاسو بس راخستی او دن سره مو ایکسل شیټ کې ایډ کړی وي. نه، تاسو ته ما په هنټنګ طریقه کار ښودلی دی چې موږ ته به بیا کوم کوم پروډکټ پکار وي. هغه کرایټیریا زه تاسو سره به شیر کوم چې دا غي کرایټیریا په مطابق باندې دا پروډکټ وي. نو دا پروډکټ به تاسو کې ځان سره په ایکسل شیټ کې ایډ کړي. دا هغه نه پس بیا موږ یو یو برینډ ته میسج کوو او که موږ هغه اجازه راکو بیا موږ دا په لیسټینګ کې هغه پروډکټ خرڅولی شو. نو د برینډ اپروول دومره غټه ایشو نه ده، خو به هر حال بیا هم زه تاسو سره شیر کوم دا پروډکټ دی کنه زه هم چې بده کې ریکوایرمنټ ضروري نه وي. دا غنه چې کوم اپروول راخستل وي چې هغه موږ ضروري نه وي، موږ له داسې پروډکټ خو هغه پسې به بیا تاسو له ګرځې لکه سرچنګ به کوئ. ایکسټینشن درته زه ښیم، طریقه کار د لزه ښیم، پروډکټ پسې به ګرځې. شته په امیزون کې ډیر زیات پروډکټ دي چې دا هغه برینډ اپروول لازمی نه دی، ضرورت نشته. که تاسو سره برینډ اپروول نه وي نو ته هغه پروډکټ سکولی شي په امیزون باندې خرڅولی شي. د دې لپاره ایکسټینشن دی، موږ به راشو نیو ټیپ ته او دا ایکسټینشن به موږ سرچ کوو، سکین انلیمیټیډ ایکسټینشن. ها، دلته که تاسو وګورئ کنه موږ سره سکین انلیمیټیډ ایکسټینشن راغلو. خو دې سره موږ ته پته څنګه لګي؟ ګوره دلته هم سکین انلیمیټیډ دی، دلته هم دی. دلته ګوره د خبرې ته تاسو غور وکړئ، سملګرو ته په دې ځای کې ډېره غټه ایشو راځي. دلته وګورئ، دلته وګوره دا بدل دی یو آر ایل چې کله دې سره کروم ڈاٹ گوگل ڈاٹ کام راشی نو دا به موږ سره سوي، دا موږ سره ایکسټینشن دی، دا موږ سره بدل ته ایډ کیږي. خو لیکن د دې دا یو آر ایل ګوره چینج دی، دې سره کروم ګوګل ڈاٹ کام دا نه راځي. نو دا څه دی؟ دا غلط دی، دا یو نه دی. ښه، دلته به چې داسې لاندې راشي بیا نور هم شته دی. موږ به څه کوو؟ موږ به دا یو کوو، ای کروم ڈاٹ گوگل ڈاٹ کام سره چې کم یو راځي کنه هغه یو به موږ سره ایکسټینشن دی، باندې به موږ کلیک کوو. طریقه کار نور هماغه سیم طریقه کار دی درته مې وروستو ویډیو کې خودلې دی، ایډ ټو کروم ایڈ ایکسٹینشن. ہاں دے موږ سره ایڈ شو، دا به موږ کراس کو، هغه نه پس دا به موږ پین کو چې بهر دا موږ ته راکار شي. اوس بدل تر شو موږ امیزون ته او دا به ریفریش کو. یو پروډکټ په وکی موږ اوپن کو، مثلا دا پروډکټ په موږ اوپن کو، نیو ټیب کې ما اوپن کو. اوس دې سره موږ ګورو چې د دې کوم اپروول دی هغه ریکوایر دی کنه. نو دلته ګوره، ها ویزیټ د ادر سٹور، دلته اوس ګوره لګ لوډینګ کیږي. دلته بتا ته اتنټیکیشن ریکوایرډ راشي، که چرته هغه ورسره رالو خو بیا د دین اپروول لازمی دی. که هغه ریډ کلر کې چې کوم لیکل دی موږ ته را نغلل، نو بیا سړي دا پروډکټ زه بغیر د اپروول نه خرڅولی شم. لږ انتظار به کوئ، دا لګ لوډینګ کیږي. ها دلته وګوره، اتنټیکیشن ریکوایر رالو، مطلب دا زه بغیر د اپروول نه نشم خرڅولی. د دې اجازت مال څه دی؟ ضروری دی. زه به د دې پروډکټ اجازت غواړم، دا هغې نه پس زه دا پروډکټ څه کولی شم خرڅولی شم، ځکه چې ما ته دا آپشن راکو. که زه دلته راشم، ما دا بل پروډکټ مې تاسو دپاره سرچ کړی دی، دا به موږ اوپن کو. دې ته به لږ لوډینګ ته لږ صبر وکړو. دې سټور ته مخامخ راځي، ښه ویزیټ د سټور کوم سټور دی هغې ته مخامخ راځي. دا وګوره دې سره هم راغلو، مطلب دا موږ سره څه دی؟ دې ریکوایر دی چې ته به د دې نه اپروول لازمی اخلې. بل پروډکټ ته به موږ راشو.
دې سره مرالو نو لږ کوشش په کوي لږ بغرز او پسې دا خو ما ډیر مین مین پروډکټ کول او کړل کتا سو ګوره کنه دا وګوره دا بالکل سپانسر ور باندې لګیدلې ده خو دا خو ما مین پروډکټ کول او کتا سو بدی پسې لږ ګرځې لږ خواري به کوي چې کله تاسو بغیر د اپروول یو پروډکټ پیدا کوي چې موږ ته پکې اپروول ضرورت نه وي ملګرو ته پکې دا مشکلات راځي دا ګیلم ختمه شو دلته اوس په تا باندې ډیپینډ کوي چې ته څومره کوشش کوي ته څومره خواري کوي ته به پروډکټ پسې ګرځي چې کم سره دا ریډ کلر کې دغه رانه شي نو پوښه چې د دې اپروول ضرورت نشته دی بیا هغه نه پسو ګوره چې دا د منتلي بیا سیل سونه کیږي د دې بي اس ار سي حساب سره دی اپروول خو ضرورت نشته دی خو بیا به ته پروډکټ هم ګوري دا سینه چې بس د یو برند اپروول ضرورت نشته دی بس نشته دی هغه پروډکټ په بیا خرڅیږي نه ته به د دې بي اس ار او د دې چې کوم هيستوري دار سبب یې مونږه نیکسټ ویډیو کې ورسره ډیسکس کوو چې دا بیا مونږ ته سونه پورې پکار دی بي اس ار پکار دی د دې سیل منتلی سونه پکار دی سیل به مونږ څنګه چې کو دا هر سبب بیا که خیر نیکسټ ویډیو کې تاسو سره راځي خو صرف نن مونږه دومره پورې زده کړل چې دا کوم ریکوایرډ دی اتنټیکیشن ریکوایرډ مونږ ته ضروری دی کنه اتنټیکیشن ریکوایرډ به مونږه پته مونږ ته څنګه لګي کچره یو پروډکټ سره دا راځي خو هغه پروډکټ چک اپروول لازمی دی اپروول به دا برند ناخلی کچری دا ور سره را نغلو دا ریکوایرډ اپشن ور سره را نل نو مطلب دی پروډکټ ته دا برند اپروول ضرورت نشته دی دا مونږه بغیر دا برند اپروول نه مونږه خرصولې شو دلته اوس یو پوینټ راځي کزه د دینه اجازه روانه لمه او دا پروډکټ ز اومده سي دیش سره کې نموزه خرصوم دي سر ز لیستینګ کوم دی پروډکټ ته ز اجازه روانه لمه نو بیا بس کیږي کچر ته دی برند ته پته لګی دا دا چې کوم برند دی دا پروډکټ یې جوړ کړی دی او هغه برند ته پته لګی دا چې د خو زمانه اجازه نه دی اخستی او دا زما پروډکټ خرڅی هغه ته پته لګی دا هغه بیا څه کوي خو برند هغه چې هغه وتاله سو کې هغه وتاله ایمیل کې تا ته بوچ دا لیستینګ دی ختم کا زما دا لیستینګ نه اوزا لیستینګ دی ختم کا زیاتر برند څه کوي هغه ډایرک امازون ته کمپلین کوي چې امازون ته کمپلین وکړو امازون به د تا نه دا ته پوښتنه کوي چې تا ولې کړی دی هغه ډایرک اکاونټ سسپند کوي ګوره دا خو ظاهر خبره ده چې چرته زمونږ خپل برند وي او زمونږ د اجازه نه بغیر راشي یو کس ور سره کینی مونږ سره لیستینګ مونږ کړی پروموشن ورته ما کړی دی لیستینګ ما روان کړی دی او یو کس راشي بغیر د اجازه ته کینی نو مونږ به غوسه راځي کنه به راځي نو دا شان د بل برند ته هم غوسه ورځي نو کوشش کوي پوښتنه چې دا د سیزون نه تاسو ځان لري ساتي دی کې ته اکاؤنٹ سسپینڈ کے دو بیا خطرہ ور کے راضی کدی لیکچر کی چاہتا سم مسئلے بھی چاہتا پکی سب پرابلم بھی نو تاسو بیا ماتا میسج کو لے چاہیے زمنگا تو واٹس اپ گروپ ہومش ترے پدی گروپ کی تاسو زان انرول کے او بل پدی گروپ کی وجہ تاسو روزانہ روزانہ نوٹیفیکیشن شیئر کو مد ویڈیو حوالے سر بعض ٹائم ویڈیو کی یونی میں خبر پاتی تھی شنو داغی دا پارا بیا منگا سکو پا گروپ کی زر چکم زمون سٹوڈنٹس دی آغی سر بیا زر شیئر کو ما یا د یو سټوډنټ په ذهن کې داسې یو کوېسچن راشي چې هغه ډېر کمپلیکیټډ وي او د دې ټاپک سره ریلیټډ وي نو هغه لپاره بیا زه ګروپ کې میسج وکم چې ټول سټوډنټس ته پته ولګي ګروپس کې ما چې کوم پوسټ ته هر سټوډنټ لپاره ما بند کړی پوسټ ورکې صرف زه کولای شم ځکه چې بیا ورکې خلک هم داسې فضول میسجونه شیر کوي نو د دې لپاره ما به کې پوسټونه بند کړی چاته سم مسلې ما ته پرسنل کې میسج کوي د اغې نه علاوه ګروپ کې بزتا هوسته بیا ریپلای در کوم چې انسر داسې وی چې هغه د ټوله د پاره نو انسر بدل زپ ګروپ کې در کوم کله اغې نه علاوه انسر د ګروپ نه وی نو زه تاسو ته پرسنل کې ریپلای در کوم چینل سره سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ السلام علیکم